د بینه مبارکه سوره چې د قران عظیم شان اته نبیومه سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده. اته مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. لأهل کتابو او مشرکانو څخه چې کوم خلک کافر وو هغوی له خپل کفر څخه راګرځېدونکي نه وو تر څو چې هغو ته څرګند دلیل رانه شي، یعنې د الله له لورې یو پیغمبر چې سپېڅلې صحیفې ولولي واوروي چې په هغو کې بیخي سمې صحیح لیکنې شوي وي. وما تفرق الذين اوتوا الكتاب الا من بعد ما جاءتهم البينة. کومو پخوانیو خلکو ته چې کتاب ورکړ شوی و په هغو کې بیلتون رانغی، مگر وروسته له هغه چې هغو ته د سمې لارې څرګند بیان راغی. وما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین حنفاء ویقیموا الصلاة ویؤتوا او هغو ته پرته له دې بل هیڅ حکم نه ورکړی شوی چې د الله بندګي وکړي، خپل دین د هغه لپاره په خالص ګرځولو بیخي په یوه لاره لوري شي او لمونځ قایم کړي او زکات ورکړي. همدا ډیر زیات سم صحیح دین دی. الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. لأهل كتاب أو مشركان تخشكم خلق كافر شويدي وغي بأرو مرو دو دوزخ أور تلارشي أو دو تل پار بپكي وسيجي. دا خلق تر طول مخلوقات و دير بد دي. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. كم خلقو چه ايمان را وڑايا و كمو چه خي عملون کري دي وغوي پر اختیاصر تر طول مخلوقات و دير غره دي. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. ده هغه بدله د هغو د پروردګار په وړاندې په همیشنیو جنتونو کې اوسېدل دي چې د هغو لاندې به ویالې بهیږي، په هغو کې به د تل لپاره ژوند کوي. الله تعالی له هغو نه راضي شوی او هغوی له الله نه راضي شوي دي. دا ټول د هغه چا لپاره دي چې هغه له خپل پروردګار نه ویره کړې وي.